قد يهدك الله سبحانه وتعالى ويسألونك عن المحيط تبوس كي دوي تانا ببارد حيزكي قل هو أذى تورتوة جدا زرر رسونكي قندقي ده فاعتزل النساء في المحيط بجداشي دا زنانونا بحيزكي جداشي سا مطلب ده كوروالي وصر نكوي جداوالي دا مطلب نيجي بالكول بري ده نا وي كوروالي وصر مكوا ولا تقربون او من يجديك يجي يغويتا حتى يطرن ترديج يغوي باكشي ترديج حيث شي بنش خب يا وتمشي وزي كده فاذا تطهر او كلت زان خباكي زان خباكي سمت نبدي غسلك فأتون نبيانا زيغويتا من حيث أمركم الله داغ زينة شلاتا ستا حكم كرده بيا سيدة نديزي كبالا مسألة ثابتة شو يو زنانا دا حيزي ختم شو أو غسل نده كره نبيا وسلم سلاي كرواله نشي كواله دليل بسرع دليل بداري كرة دهت تقوري ولا تقربوهن حتى يطهر من يجد كي يغوت جي باكيش فإذا تطهرن كل جي باكيش نسمت تمشو باكيش و باكيش ندا ولني باكوالي كي مطلب ده جي وين بندشي دوين باكوالي كي مطلب سده جي غسلوك نبي سيدا خوي دا آغا طرف نبرا تك كوي جي الله پي تاسو تحكم کرده يعني دا خزي سرا كوروالي كوي اجازت ته خو آغا طريقة بن استمالوي پا دا کمی طريقين جي شريط تاسو منع کرده إن الله يحب التوابين يقينا الله من كيد توبا ويستنك سرا ويحب المتطهرين أو من كيد باكي كونك سرا دالا باك خلق وخي أو توبا ويستنك خلق وخي أسي كذا توزن سؤالك وإذا الله وخي توبا ويستنك او دا الله خوخي پاک خلق دا دوانا ولی اوزا ذکر توبی سرا گناهون پاکی گی نو دا دیبل پاکوالی سرا بدن و جسم و کپڑی پاکی دا اللہ دوانا خوخ تی دیکی دیتا اشاره دا چه انسانا دی سنت را ولگی دا بدن پا صفائی کی مصروب شے و مصروب شے و مصروب شے اگر اصل بنیادی صفائی دا نہیں رش اگر صفائی دا صفائی دا گناہونو صفائی دا زلہ جسے دیر خلق دی جسم مخامخ دمر صفا کرزی جی رزان نسمیو رغ جوڑ کلے زرب برابر خبر نمانی آن دا جسم پا بارکی دا صفائی پا بارک خوزرے ڈک دے تو گناہونو نا زرے ڈکتے دے بدعاتو دے خرافاتو غلطو نظریو غلطو عقیدو نا دا پاکوالے ستا پاکار نا نگئے وی ولی زکر چی بنیادی پاکوالے دے سرے اگر دے گناہونو دے وقت حقی نشتی اللہ ایلا دوانا منگت نسل کی دلتے او بلا مسئلہ اہم او زمانگ زین کرانا لدی سے کی گدیر چی دا مسئلے کلا زم بینوما زین کی مدائی چلا زم درس لچے داو پا کیوئے داو پا کیوئے زرزرے لی کمم پتا دے کے تیاری کم وہ کلا کلا بیام دیسی شی چی باز مسئلے زمانا یہ رشت چاہتا سم مشکلی تا پوس کولیش نو دا رور زم گوئی چی باز زنانا حیز بندی پا گولو سرا وکی دیش دیم تا اس تا پتی چی باز زنانا حیز راولی پا گولو سرا توانشتی حیز بندیم پا گولو سرا او حیز راولیم پا گولو سرا وی جائز دی کنیدی ناول اول دا چکم بندی جائز دی پا شرط دی چی جسم تا نقصان نرس خو کم چی دا ڈاکٹرانو خبر دا مشعور دا چی نقصان رسی نقصان رسی نو کچر تا دیسی استراری حالاتو کی دیر استراری حالاتی وی خونه اس خبر هنه خون ندی خوری عام اوقاتو کی زندی تیسا تیزه که جسم تا سنس نقصان اگر اسی دیچی روانی نو دام جایز دی
خو په شرط د دې چې نقصان وته نه رسي او دویم سهيله پکې نه هيله د ځنې وي عبادت لري کول غواړي داغه د پاره دره شتا ټکړه چې دې سي قسمه سهيله پکې نه وي او ضرورت وته یې نو خوړې شي ګولې خو په دې دوه شرطونو سره والله اعلم. نساؤكم حرث لكم خزي استاسو فسل دي استاسو دا پارا دا بل حكم دي چه خاون با خزي تا پا کم طرف مانی را تک کئی کل چه دا خزي حق دا کئی پا یهودو که دا خبره مشهوره و یهودو که دا رواجو کله چې یو سړی د خزي سره کورواله کوي په دې مخ کې لار کې خو د شا د طرف نه کورواله شاته نه کوي کورواله مخ ته کې خو د کم طرف نه کوي د شا طرف نه کوي نو دا به وي بده ګڼله یا عفوا دا وي طریقه دا وه چې کله یو سړی د ښځې په مخې طرف کې د شا طرف نه نزدیکت وکړي دا به هغوی بده ګڼله وایي دا بچی چیرې دی به څه پیدا کیږي دی به کوک سترګې وي او د کې به دا نقصان او د کې به دا نقصان دا خبرې به یې کولې نو صرف یوه طریقه ده چې د ښځې سره ملاویږي په مخ کې طرف کې د مخې طرف نه نو هلته په مدینه کې د هغوی سره نور څوک اوسېدو انصارو داوی دا طریقې داوی نه زده کړې کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړه دغه ته مدینې ته نو بیا یو مهاجر صحابي دی او انصاری زنانه سره واده وکړه چې واده وکړو نو کورواله سره په دې طریقه وکړو مخې ته په دې شاره طرف هغه داسې خبر را لچاله رسول الله صلی الله علیه وسلم هدي ګوره دا فائدې چې دا مسلې دا به بیانو دا خو د دین مسلې نو په دې کې به داسې خبره نه کوو چې دا پرې ده او هېڅ خبره نه ده دا د څوک نشي را ښکاره کول دې کو دا مسله چا ته راورسېده رسول الله سلم ته راورسېد الله آیتونه نازل کړو څه وایي الله نساؤکم حرث لکم خزي ستاسو فصل دې ستاسو دپاره فأتوا حرثكم أنا شئتم نوراتک و اخبل فسلتا پا کم طریقه چستاسو خوخی پا کم طریقه چستاسو خوخی خو حالتا یو استثناو پا کی کما نا پا کم طریقه چستاسو خوخی پا شرط دی چی شریعت ما نکڑی نئی ورسی دی بگی او شریعت دو حالات ما نکڑی کم کم د شاره طرف نه کورواله حیز او سلویختی د دین علاوه د ټکیات ساتي زیات تفصیل ته ضرورت نشته د دین علاوه چې په ست طریقه د خزینه خونه غستې شي نو څه خون ته غستې شي دغه سحر جنشتي د رزان نه قیدونه مې دون له قول بګی نشتي دلته دا مساله وی خزه او خاون یو بل تکته نشي د دې د لاس نظر سره نظر کمی د کتاب البطن خبره ده د خېټې نه جوړ کړي خبره کړي ده بس عوام غریبانو کې مشهوره او چې دا مسلم بیانې دلته د عرب علما پا جامعو کی علمی دورو کی جمعاتو کی دا مسلی غوازی ہے بیانی اگر عوام اس را عدد تی جوی طریقہ دا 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 زمان گا دا مسلی اول پی رو ری نو با دیسی منگ سر پکی ناسی او اندازہ لگو جی دا خبری شو که ظاہر نیشی ورو غزل کی ہوئی تو بے اللہ تو آخرنی زمانه دوی دا پوخا دا خبری نوی دا سی خبر پوخا دا نوی پوخا نی تدا وی خپل وخیاده پوخا که پوخا لارشی
پوخا ډیر پوخا لاړ شي سره په 1600 کال مخکې د آیت نازل شو ډیر پوخا نو دا خبره ستا غلطه ده مطلق چې پوخا د قیسې نه وي که پوخا نه مراد تخپل وخالي چې تا ته پته نه وو ستا پلار نیکه ته پته نه وو نو بیا صحیح ده خو دې سیمه چې پوخا پوخا بالکل نه نو دا قرآن خو سره په 1600 کال مخکې نازل شوی ده او دا مسله پکې شتي نو دا خبرې زه چې کومه خبره کوم نه ګورم پوخانې ده څوک وایي چې نه مسلې راوځي پوخانې دي نو ښځه خاوند د یو بل نه په هره طریقه خون اخیستی شي او دا د واده مقصد دی چې ښځه خاوند د یو بل نه خون واخلي یو بل ته کتی شي موږ خبره دغه بیانوله یو بل ته کتی شي وایي ښځه خاوند به یو بل ته نه ګوري دی داسې وایي دوی سترګو نظر کمیږي یا ړوند شي دا کمزورې خبره ښځه خاوند یو بل تکته شي یو صحابي راغی د رسول الله ته پوښتنه کوي یا رسول الله د خپل خپل عورتونه به موږ د چا نه پټو وي د هر چا نه پټو شو د چا نه د خپل خزینه وي ور اجازه ته ورکو خپل عورت د هر چا نه پټو شو د خزینه هغه ایت موږ سره تیر شو هن لباس لکم وانتم لباس لهن خزی چې د تاسو لباس ته او تاسو د خزو لباسي نو لباس او د بدن په منځ کې پړدې پردنيشتي دا دا د لباس موږ چورې نو د لباس دنه بدنيني او بدن د لباسيني نو دوانو د یو بل نه پردنيشتي په دې مسره ورسېلو کنه وقدمو لانفسکم او مخکې ولېږئ د خپلو ځانونو د پاره دې کې یو مسله غدا الله وی چې کورواله څنګه کې کوا چې څنګه کې کوا بیا به موږ کوی د خپل ځانو د پاره سوالې گئی ری سم مطلب شو او دا ځوان خبرې وکړي دا یو ده کوم چې ضروري وي چې تاسو ته خو اجازه ملاو شو چې کورواله کول چې خدای سنت به دغه ته کار وایي نا اخرت لم سوالی گئی اللہ وی دا خبر بکی دن ران بل خبر بکی داد دن نا چی کل تاسو کوروالی کوئی نو نیت دا بچو کوئی چی بچی در اللہ در کی نو آغوی تا دینو خواهی نو دا بچی تا ولی گل کم جی تا اخرت تا دخپل زان دا پار نو مطلب دا شو چی اللہ وی چې دا کورواله صرف په دینیت مکه وي چې زه خونه خلم او شهوت پوره کوم بلکې په دینیت کې کوم چې الله مال نیک عمل اولاد راکي نو وي به د دین او د اسلام او د مسلمانانو د خدمت به وکي سبحان الله د شهوت نه دې سره جوړ کو عبادت ته جوړ کو موږ سره خپل دین ته موږ غره خپل بیبیانو سره چې کورواله کو د دین عبادت هم جوړولې شو او هغه دې سي چې اولنی نیت زمونږ دی چې موږ په دې کوروالي سره ځان د زنا نه بچ کو او د خزر زنا نه بچ کو او دویمه سره دویمه دا چې نیکامل بچی ته ملو شي دین د پاره دین د پاره به غوي خدمت وکي او د دین د پاره به مهنت او کوشش وکي او د خزر بم د زنا نه بچ شي او زبم د زنا نه بچ شي اسی واقع مخې تراله د خزر د زنا نه بچ شي یو کس یو عالم ته ټلیفون وکړ سو دا غوډ عالم وی چې شیخ وی زه دوی مخزه کو نه غوتی یو کولې خو ولې کې دوی مخزه وی دا دوی مخزه په دې کوم چې نیت مو د شهوت نه لري خو نیت می دا چې یو زنانه د زینا نه بچي لکه وی نیت می سه بل نیت نه لري یو خزه خو میشتی زینه نه بچت و دویمه کومه چې الله دې زینه نه و ساتین و دلته و جنیده و دو دو عمر ده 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 اشیخ و تی دینه ده خطری خخه اغوی سه وی چر تا غریب سره و گوره اغل و دو که ده جنی و تا و ده که ندوانه ده زینه نه بچ کن دیزی که خوی تجیره سیرو لکه دغه جنې غم راغسته خو چې دغه کارو کې نو څوک ساتي د زینانه بچ کړو دوی بچ کړو فائدہ ډېر شو.
بس هغه ته جزاک الله او د سره دی والله خبر ټلیفون یې بند چې موږ سوي او د سوي جاغو د مطلب خدای دا چې بدي سوي مې شیخ برته خفز علم هن کی چې دا خو ډیره کولی خبره ده دا خو دي سوي د بخ خلکو ته بیانې جو رغم دي سوي هغه ته د دین بل خ طریقه دا چې ته غریب غریبانه سړي ډیر شي هغه له واده وکړه جنې او دوه کسان دوه انسانان ته د زینه نسکرو هغه دې بچو واتقوا الله اويري قيد لنا واعلموا انكم ملاقو او بوشي جتا سبدا غسر ملاوي قي دلي نشنا ايت شل انسان بزلك يا ميشه دي واتقوا الله واعلموا انكم ملاقو لا تبوا بسكي جيتو وبشر المؤمنين او زیره ورکه ایمان والوتا حدیث کې الله دا خبره ولي کې چې ویریږي د الله نو د الله سره ملاويږي مطلب دا شو چې مخکې نه بنیادی شاته چې لاړ شي نه د یتیمانو مسله ده خیر دې کړه یتیمانو نو مخکې د سم مسله بیان شو موږ د سم مسله بیان کړو د شراب او د جواری شراب او جواری د یتیمانو مسله د مشرک خزي سره نکاح دا غینا بعد حیز دا غینا بعد کوروالی طریقہ دا ټول خبرین الله وی چې ویریږي الله نو ما سره به ملاویږي نو یو ټول خبرو باندې تاسو کوم به الله وی زکه دلته دا آیت راو ولا تجعلوا الله عرضۃ لایمانکم او مگر زوینم د الله نخد پار د قسمونو استاسو ان تبروا وتتقوا چتا سو بنکوی نیکی او تقوا بنکوی وتصلحو بین الناس او اصلاح بنکوی دخل کو بمیز کی والله سمیع علیم او اللہ اوریدن کے پوہ دے اس مطلب شو مطلب ہی دائے اللہ وی چی زمان نم می استعمال ہوئی دا دید پارا چ قسم دی خوړو زما د خیر کار نه کوم ونم دی بغیر چا استعمال کو زما الله وین دا وزياته کوي تاسو دا الله له نو قدر کوي دا الله د نو تعظیم او اکرام کوي هغه به د خیر او د اصلاح او د تقوا نه معنی خو نه جوړه لکه وسره قسم وغري چې قسم می دی په الله باندې د پلاني تپوس بزنه کو زياته دی کو دا الله نو به دې ویډیو کو دا الله نو ته نخو هدف وګرځو د نیکې د نکولو لپاره په دې ورې سي دي دا اوس نوم د الله استعماله هو نشته خبره ده دا چې هم د دغه الله د کوم الله نوم چې دی واغستو قسم دی وګړو هم د دغه الله په نافرمانی کې استعماله ده رسول رسول مشو په الله دې قسمی چې زبدا کار کو هندې کار نه ته الله منه کړې په الله می قسمی چې دا کار به زن نه کوم خو نو الله خو دا دوی چې ویک دې مطلب دا شو چې الله نو قدر به کوي لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ان رانی سی تاسو لر الله په عادتی قسمونو ستاسو ولكن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم مگر رانی سی تاسو پاغه چکڑی زلون استاسو واللہ غفور حلیم او اللہ دیر بخون کے صبرناک دے مسئلہ دسا دا قسم قسم دا مسئلہ دا قسم دیر احکام دی خوزب پا مختصر طریقے سر بیان کمتا اس دے انشاءاللہ اصل دا دے چی قسم حلال لے قسم سره یو سره ته ته پوښتنه کوي چې قسم خولې شم او کني شم نو اصل سره خولې شي کني شي خولې خولې شي خصوصا چې کله پاږي کې مصلحت دینی او دنیوي نو قسم خولې شي قران کې الله سبحانه وتعالی زه په زه قسمونه خوړلي او یو دا چې الله خپل پیغمبر ته وی قل تورته و بلا و ربي لتاتينكم پیغمبر دي مشرکان ته وی چې قسم می دي زما پر رب باندې قیامت برازي به طریقو ته چاو هو الله وتو هو نو حلال له
او چې کله دینی مسلې سره تعلق ساتي هغه په واضح کې نو بیا خو مستحب دی. خو که یو سړی دا ووایي چې دې ځکه خو الله وایي چې ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم، موږ وایي صحیح ده چې دې ځکه الله دا نه وایي چې قسمونه مه خورئ، خو الله دې ځکه دا وایي چې دې قسم د قسمونو په قسمونو باندې ځان د نیکیانو نه مه منع کوئ، چې قسم یې وخوړو چې زه به دا کار کومه او هغه د نیکۍ کار دی، نه به یې کومه او هغه د نیکۍ کار دی. او حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې دی، د عبد الرحمن بن سمر رضی الله عنه، رسول الله اذا حلفت على يمين، کله چې تاسو کې څوک قسم وخوري، فرأيت غيرها خير منها، او بیا د هغې نه بله خبره دې ولیدې چې هغه د هغې نه غوره ده، فكفر عن يمينك وأت الذي هو خير، کفاره ورکه او دغه کار وکړه کوم چې د هغې نه غوره. لکه یو سړي دا ووایي چې زه به د پلاني رور خواله نه ځمه، اوس به څه کوي دی، قسم به مات کړي، کفاره به ورکړي او غوره کار به وکړي. غوره کار څه دی؟ د هغه تپوس نه تله. بیا دا مسله یاده ساتئ چې قسم په دروغو سره خوراک د ګناه کبیره ده. چې سړی قسم خوري په دروغو د ګناه کبیره ده. او رسول صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاری کې دا روایت دی، عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما، رسول الله صلی الله علیه وسلم ویجی الکبائر غټ ګناهونه دا دي، الاشراک بالله، د الله سره شریک جوړول، وعقوق الوالدین، مور پلار خیال نه ساتل، وقتل النفس او پنا حق یو انسان وجل، والیمین الغموس، او هغه قسم چې انسان له غوپه ورکوي په څه کې؟ جهنم کې. نو په دروغ قسم ګناه کبیره ده، او ګناه ډیریږي چې کله یو خو دې په دروغ قسم وخړو او دویم چې د چا حق دې پرې وخړو، نو ګناه وسه شوه، ډبل شوه. یو خو هغه دی چې قسم یې وخړو څنګه؟ صرف په دروغ دی، بل قسم وخړو په دروغو، او دویم کار یې څه وکړو؟ پردی حق یې پکې وخړو. ځکه حدیث کې دا راځي، عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم من حلف على يمين يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله وهو عليه غضبان. چې چا قسم وخوړو په دروغو دې لپاره چې مسلمان مال وخوري، قیامت پورې به د الله سره په داسې حال کې ملاقات وکړي چې الله به ورته په غضب کړي. بله مسله، قسم چې خوري نو صرف پیدا الله په نوم خوري، او د الله د نوم نه علاوه د بل چا په نوم باندې قسم خوراک دا شرک دی. امام ترمذی رحم الله دا روایت راوړی دی، عبد الله بن عمر رضی الله عنهما من حلف بغير الله فقد اشرك، چا چې د الله د نوم نه علاوه د بل چا په نوم قسم وخوړو د شرک وکړو. نو د بچو د سر قسم، د خزی د سر قسم، په بابا او پیر او په درگاه والا باندې او په دربار والا باندې قسم، او په کعبه باندې قسم. دا بس خلک وایي کعبه باندې قسم خوره، نه ته به څه وایې؟ د کعبې پر رب، د کعبې پر رب قسم په کعبه باندې خوراک، دا څه دی؟ شرک دی. ناروا ځکه چې کعبه په خپله مخلوق دی که خالق دی؟ مخلوق دی. نو چې ته قسم خوری ته داسې ووایه وای د کعبې په رب مې دې قسمي، خو داسې نه چې په کعبه مې دې قسمي، دا شرک دی. بله مسله چې قسم په دوه قسمه، یا داسې ووایو درې قسمه باندې، یو هغه قسمي چې هغه ماضي کې په یو کار باندې یو کار شوی، او دیتا الیمین الغموس وی، لکه یو سړی دی قسم یې وخوړو په دروغو په مازی کې، وی زما دی په الله باندې قسم یې چې ما په پلانی لا درې سوه ریاله ورکړي او ورکړي نه دي، نو دا ګناه کبیره ده. ګناه کبیره ده خو کفاره به
کفاره پیشتی کفاره پینشتی مازی کی ده نپده بانی توبه ده او ده چی رکم قسم خلیلی رسول صبوی ده قسم ده چی با جهنم کسلی ده غوپا ورکه او ده دیر قسمونه او پا دروغ قسمونه ده ورده منافقت علامتو ده ورده منافقان قسمونه دیر زیاد خوری بی زورت دویم قسم قسم آغا ده چی او سره قسمو خوری پا یو کاربانی پر روان وقت که چی یا بی کوم یا بی نکو نکر اشتیه او خلوی سیده پوره کو خبر ختم شو خو که او سری ده اوی چی زمان دی پا اللہ بانی قسمی چی زبا دا پلانی گاڑی تا نخیجم دا مستقبل لے که مازی لے مستقبل لے او دی گاڑی تا دے او خطو قسمی مات کو نو توبه پیدا توبه خود پدیزی که چی گناه اکڑا سی چیو آگه پورا نکو او دا غیر سر سر بسا کئی کفاره باور کئی او کفاره نرازم دریم قسم قسم آغا دے چی اغی سر اراده دا قسم نی قصد و سر نی او دیتا عادتی قسمونه وی کم قسمونه عادتی قسمونه او دلتا اللہ سبحانه وتعالی ام دغا ذکر کرده چی لا يواخذكم الله باللغو في ايمانكم عادتی قسمونه اللہ تاسو نرانیس لکه یو سلیلی جاری قسم خوری نا واللہ تبرازی او نا واللہ دیسی او واللہ دیسی اسی اگر منز کی اراده نیچی بی قسم خورنو پا دی قسمونو بانی اللہ تا نیسی ندی نیسی دل اللہ سبحانه وتعالی رحم جا خواه نو پا دی یمین لغو یمین چی دا پا دی که کفاره نیشتی کفاره پا آغا که دا اما چیزی کرکو کم یو مستقبل کی او کار با کومه او بیوانکو او کفاره سده اگه ببرایش انشاءاللہ پا سورت المائده که چی لا یواخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولیکی یواخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام عشرت مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم و کسوتم و تحریر رقبه اولنی مرحلہ اولنی لسو مسکنانو تا جامع لسو مسکی یا لسو مسکنان تا خوراک یو ٹیم بے مڑے او یا مری ازاد اول غلام ازاد اول غلام ازاد اول خونن سبانیشتی پاتی دوشو یا لسو مسکنان تا خوراک یا لسو مسکنان تا جامع اولنی مرحل دادا دا گورا غلطی که دا خلق او غلط مسئلہ بیانی کمچه داری کوئی دلی ورزی روجہ بنیسی نا اول با مگ دی سلیت سوئی چو بتا بنیسی دی یا لسو مسکنان خوراک یا لسو مسکنان لجامی چی کم دی خوفی دی یا مطلب دی اختیار فمن لم یجد اللہ وی کلی چاہ طاقت نہیں دی دریو کارون کی دیوم نہیں فصیام ثلاثت ایام بیا بسور زی روجی نیسی دریو رزی دریو رزی روجی بنیسی او دا لازم نہ چی پر لپسی بھئی بلکہ جدہ جدہ امنیویش او دلتا بلا مسئلہ چی دا کفارہ مخی کولیشی دا قسم دا ما تولونا لکو سیو سڑے دے قسمی کڑے دے چی پلانی خوالا با نظم اسوی چی لار بشما او دا خو گناہ دا چی زدی سیو چی پلانی خوالا با نظم لا تلے ندے لکا قسمی لا مات کڑے ندے دا غیر نمخی کفارہ ورکولیشی کنیشی ورکولیشی دا بلا مسئلہ شو بلا مسئلہ استثناء پا قسم کی استثناء پا قسم کی ستا ہوئی انشاءاللہ ویل زمان دی پا لا قسمی چی زبت تا سرا پلانیزی تا زمان انشاءاللہ انشاءاللہ استثناء پا رشو الاستثناء بمشیعت اللہ دیتا ہوئی نکتا دی سی ہوئی او بیا اللہ نڑی نو کفارشتی که نشتی نشتی کفار نشتی خودی که شرط داری چی دا با متصیلی متصیل بای دا انشاءاللہ تکی دا قسم سر با متصیلی لکوسی او سڑی دیسی دی وی زمان دی پا اللہ بانی قسمی
چې زه به تاسو سره مازدیګر مانځنه به پلاني ځي ته ځم. لاړو ګاډي ته وختو کور ته چې ننوتو بیا وو انشاءالله. دا انشاءالله چلی نه دانه چلی دغه ټیم کې به متصل به دی انشاءالله وي. صحیح ده، زما دې قسم وي چې زه به تاسو سره ځم انشاءالله، په انشاءالله ټکی به ورسره وي. نو دا یو څو مسلې چې تعلق ساتي د څه سره؟ طلاق سره، عفوا د قسم سره. والله غفور حليم، او الله ډېر بخون کې صبرناک دی. اوس د دې نه بعد مسله راوړي د ایلا، دې ته مسله د ایلا وایي. او دا به آخرني مسله ذکر کړو. للذين يؤلون من نسائهم، د پاره دا کسانو چې قسمونه کوي د جدا کېدو د خپلو ښځو نه. مسله د قسم روانه وه، کنه مخکې قسم خبره تېره شوه. کنه الله وایي یو بل قسم هم دی چې سړی قسم وخوري چې زه به د خپلې ښځې نه جدا کېږم یا به دې ته نه نږدې کېږم. تربصوا أربعة أشهر، انتظار د څلورو میاشتو دی. فإن فاؤوا، نو که چېرته دوی را وګرځېدل د قسم نه، فإن الله غفور رحيم، یقینا الله بخونکی مهربان دی. وإن عزموا الطلاق، او که چېرې ارادې د طلاق کړې وه، فإن الله سميع عليم، یقینا الله اوریدونکی پوه ذات. مسله د ایلا دا ډېره فایده منه مسله. ګوره شریعت یو بنیادی قانون بیان کړی دی چې نه به ځان له نقصان ورکوي او نه به بل له نقصان ورکوي. نو سی ولا ضرر ولا ضرار، نه به ځان له نقصان ورکوي نه به بل. نو دغه شان ښځه خاون، نو خو بیا د دواړو خو د سفر د اوږد سفر ملګري، نو خو به یو بل له بالکل نقصان نه ورکوي. خو د جاهلیت په زمانه کې به داسې کېده د اسلام نه مخکې چې یو سړی به غوسه شو نو قسم به وخوړو چې زه به د خپلې ښځې سره دوه کاله نه میلاوېږم، یا به زه د سره نه میلاوېږم، او بس قسم به خوړلی. او ښځه غریبه به څه وه؟ ناسته وه، زوړنده به وه. نو نه ښځه ده په صحیح معنو سره چې د خاون نه خون واخلي، او نه ولا طلاق ورکړی چې لاړه چې د بل خاون سره نکاح وکړي. او به قسم یې وخوړ چې قسم دی زما دې قسم وي زه خپلې ښځې ته نه نږدې کېږم. نو دا الله سبحانه وتعالى هغه رد وکړو په دې آیت کې. او ایلا فقها د دې تعریف داسې کوي چې قسم د خاون، خو د داسې خاون چې کوروالی کولی شي، دا پکې شرط دی، د داسې خاون چې کوروالی کولی شي. دې شرط ته څه ضرورت شته؟ څه لازم دی؟ د دې سي خاون نه چې کورواله کولای شي. یو مسله دا شوه، قسم بدای چې زب کورواله نه کومه د خپل خزي سره، او خزه د کورواله قابلیت ته شرط لازم دی. ها او کنه لازم پدې دی چې دې چې موږ راټینګو چې راشته چې لا قسم خوړلې او دې خځ ته نه نږدې کېږي، دغې علاج دا دی هلته چې ښځه قابل نه ده د کوروالي، دې موږ راټینګ څنګه کړو؟ دې موږ په څه باندې راټینګ کړو؟ نو دا پکې لازم، دا شرط پکې لازم دی. بل شرط پکې دا لازم دی چې دا پکې ووایي چې زه به د څلورو میاشتو نه زیات ښځې ته نه نږدې کېږم. ښه که داسې ووایي چې زه به درې میاشتې ښځې ته نه نږدې کېږم، موږ به ورته څه وایو؟ نه به صحیح درې میاشتې ښځې ته نه نږدې کېږي. که درې میاشتې بعد نږدې شو نو هېڅ پیم نشتی،
کدری میں اجتماخ کی نیج دیشو نسی جلیو کو قسم کفار دی ورکی نو پدی کی دا شرط تے چی دے پدی قسم کی دا سلور میشتو نزیات مودا یا با خی یا با عام قسم کی پدی مسئلہ تا پوچھ ہوئی کنی پوچھ بے حکم دا سلور میشتو لی لازم دی سلور میشتو اجتماع خو اللہ ورکڑے نو پدی کی منگ دینی شورا ٹھنگو لے خوکو دا سلور نزیات دے وخی چی ہوئی چی زمان دی قسمی چی زمان یو کال خیزت نیج دی کم زمان دی قسمی دو کالا یا زمان دی قسمی زمان ہیچ چرد خیزت نیج دی تنگ برا تنگو نو دیزی که منگا اگر تعریفو کو چی یو سڑے دے قسم خوری او دا سڑے دے کوروالی سدے لائق دے دیزی خزی و بارکی چی اگر دے کوروالی لائق دے اوی چی زمان دے دی سرا دا سلور میشتو نزیات یا میشتو پار زبن ملاوی او دا حرام دی دا قسم حرام دی اولی حرام دی زکر چی دا خزی حق دی چی دا خاون ورسل ملاوش او دا نکا مقصد دی او پا دیسر عفت حسیلی او دا قسم خوری چی زبا دا حق دی خزی لا نورکو خا او سرزوی دی مسئلی وضاحت لی یو سڑے دے سلور میشتی کم قسمی اخوڑو نا پدہ بانے خوئی سو نیشتی ویزو دری میشتی سید دری میشتی پوری انتظار ہوکا دری میشتی مخ کی شو کفارا پیدا دری میشتی بات سیدے خو آغا سڑی مبارکی من خبر کو چی آغا دے سلور میشتی نزیاد قسم خوڑلے یا عام قسم خوڑلے نو دوی لبا محلت ورکو سو پوری محلت دا سلور و میاشتو نکا دوی رالو پا سلور و میاشتو کی دا خزی سر کوروالی اوکو نو دا قسم پی سشو کفارا تاکی جلتا وہ قسم دیر خوللے دا قسم پی کفارا شو اللہ بے او بخی او بس خبر دا اوشو کفارا دیورکی خوکا دا سلور میاشتی تیری شوی او دے بیان پا دی خپل قسم بانی دے دو بود رولے کی یہ سبر راش دے خوکا اسا گب خونه دا دین دی دا اون معاشره دی مسئلوه نه خبر حالتا دا سریخ پل مرزی دا خز غریب از ورنده کرده خز جرگی زی ریزی جرگی سر پارزی ریزی چی دیوس یا خز که و یا طلاق که تا غط سلوه شریعت سر پار خبر بین کرده کنه جرگی سلوه پا دی خبر تا جرگی که چی دی ریزی چی یوک نه اگر دا صلح خبر نمانی پارام خبر نمانی راشب بالحلشتی شریعت خوالے لازم خوالے تب جرگی کتب ہو جاو برای بوزی شریعت اگر حل خوالے یہ سڑا ہوئی جا خجز تا نیج دیکھے گا سنگ نیج دیکھے گا اسلام مرزی را تب پردو زنانو پوری دا چاپلونو پوری ٹوغی کے اگر غریب دی راوستی دا کور کی دی کینوالی را دا بناستی زبا نیج دیکھے گا خ واپس کیے کہ نہ واپس کیے کہ سبب میں اشتو کی سبب میں اشتو تیرے شو وہی واپس کیے مزا سیدہ زہ قسم کفارہ ورکا وہ خز اصدا ستا خزارہ نہ وہی نہ واپس کیے کہ منگ بے مجبور اکو چی دے دیر اخبر خزی سرا کوروالے ہو کی کوئی چی نہ نو بیا خز تلاقہ کا یا خز سکا تلاقہ کا کوئی چی نہ تلاقم نورکو ہاں طلاق نہ ہو رکھیں قاضی بہتی بزور طلاق آخری بس قاضی چی طلاق ورکو دا دیشو لکہ دا چی لکہ دا چی طلاق ورکو وین عزم الطلاق ذکر اللہ لتا طلاق خبر اکڑا وی کدی دا خز نخ پلی او ارادی دا طلاق اکڑی نو اللہ اریدون کے اللہ تا پتر چاہ دست قسمون خورلی اسے خبری اطول اللہ تا معلومی خودلتا یو بلا مسئلہ اگدی تنیج دی دا یو سڑے دے قسمی نہ دے خوڑے لے او خزی تنے نیج دے کی چیلے خزی نہ نقصان ورکم خو قسمی نہ دے خوڑے لے دیکھ بسک دا مسئلہ اگر کا دا دی پشاہد نہ دے زکر چی دیکھ دا قسم مسئلہ دا علاقہ دا قسم مسئلہ دا دیکھ خو قسم نیج دی خو صحیح خبر دا رہے چی ہر سڑے چی خزیل نقصان ورکی دیو خبری دلاسا نمون دا غنان تا پوس کولیشو چی بولی تا دا کارکی دا سڑی دا قسمی چی خوڑلے
چې زما خزیته ننج دی کې دا خبره خو واضح ده خو سره دې قسم نه دی خوړلې خزه غریب په کور کې نه سدي ډیر دی ګوره ماته ما سره بخپلې زنانه را بي تکړې و او هغه ما درې مسلې ته پوښ کړې وې زما خاون په انګلینډ کې دی او یو لسم کال دی چې زما خواله نه راځي یو لسم کال هغه په ملک کې و خاون انګلینډ ته تللی د دې تنګولو لپاره دلته زموږ خلک به دومره سادهګان دي چې دغه سړي پسې جرګې ووځي دا یولس کاله چې نه راځي او د دې د راځي کولو کوشش به کوي زه مړه خیر ده بلکې څه شي خیر دی خیر دی او دته جرګې راشي موږ سره شریعت دی موږ سره دین دی الله مسله بیان کړې ده څه ګپ ته یې اوبو راوړې ده جنې چې نهه کاله یولس کاله به دې په انګلینډ کې نه شي د انګریزانو جنکۍ به هینې رهینی پته نیسی کم فحاشی کم خباست بدیلتا کئی او دا غریبا یو با پرده یو درنا زنانا یو لس کالا نه کال انتظار کی ولی ولی دی جون تبا کی بچی نکی نه کال بچی نیشتی یو لس کال بچی نیشتی دا خاون نا خون وانغستو دا جون مزه وانغستا او اغا سمین باز دی چی سکی کئی با او بیا با جرگیم پا اغا پسی بوزو چی اغا رازی شی انصاف پکار دے سوچ پکار دے نو دیزی که با منگ دا سڑے مجبورا کو طول چی دیسی کار بکے چی دی خجل با واپس کے گے دا دی حق بادا کے دا کسی نہ چلی گی سدہ گو رہے خب سختی سرا ایسی منگے پارام خیر دے دے خپنش دا شریعت مسئلہ دا وی منہ چی وی منہ لے رکھا دا وی نمنہ لے بیا دغه سړی دغه طریقه ده اوس به موږ مطالبه کوو یا به ښځه طلاقې او یا مطالبه د فسخ یعنی د طلاق مطالبه به د ښځې له طرف نه شي دی دې ورکي وله فسخ دی او که طلاق دی خو موږ به ترې دې مطالبه کوو ځکه داسې خو یې نشو پرېښودی چې زه خپله مرضي کوو که داسې م څوک پرېښودو نو دا خو تباهي شو دا خو به هر سړی بیا کم چې د خپلې ښځې سره نه لګي هغه به قسم خوري چې زه خپلې ښځې ته نه نږدې کېږم یا داسې چې د ښځې نه خفه دی بغیر قسمه او ښځه غریبه په کور کې ناست ده او موږ دته څه نشي ویلی بیا خو مضې شو بلکې الحمدلله زموږ دین واضح دین دی هره مسله یې واضحه کړې ده هره مسله یې بیانه کړې ده دا مسله د ایلا ده د دې نه بعد مسله بیا د طلاق شروکی والمطلقات او هغه زنانه چې طلاق ورکړی شي خو دا مسله به انشاءالله د سبا نه بیانو ځکه چې طلاق مسلې دا لږ تفصیلي مسلې او تفصیل غواړي نو د طلاق احکام کومه ښځه ده چې هغې له طلاق ورکولی شي کمې له نه شي او چې ورکولی شي نو په څه طریقه دوه طلاقو څه حکم دی د دریو په یو ځای درې ورکول په یو ځای درېو نه زیات ورکول او بیا دغه شان د تی مسله رضاعت مسله دا ټولې مسلې به انشاءالله په سبانی درس کې بیانو الله سبحانه وتعالی موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو